نندا سے دجالی فتنے راو تیری دا سے دجالی فتنے کہ سوک پا پیغمبر کے نقصان رو باسی نو سوک پا عالمانو کے رو باسی نو سوک پا مدرسو کے رو باسی نو سوک پا تبلیغ کے رو باسی سوک پا تسبو پوری خندہ گانے کی اغیار و دا کافران و دا طرف نا بعد مشران پیسی خوری او اغی لگیا دی زمون پا دین کے ڈالا بازے و فتنے پیدا کی او دا پیغمبر مبارک رو لے شوی دین دا غی بنیادو نا کم دوری گئی منگا مغافلی تولا توجہ دنیا تا دا دین تم اس قسم توجہ نشتا کہ تاسو مینہ دا رسول اللہ مبارک سر لرے او زما دی بیان تاسو لپڑکی درد پیدا کری چرا واقعی رسول اللہ مبارک خدا کم دین دا پارا سمر تکلیفات تیر کری دی نو اگر دین با مضبوط وے امت تا برسر تا دین خلاف بنا کرے او دین کے در تسوک خورائی کا رسوپیان حضرات دی تسبو والا کالیمان دی کہ تبلیغ والا دی او کنور دی پلار دی ولی ندی دی سکول استاز دی ولی ندی و جسوک در تا دین خی مشر دی ولی ندی لاغ مخالفت بنا کرے کوشش پکے جدا پیغمبر دین امت تا برسر او د دې د پاره خطری که بهترین دا چې یو بچی عالمان کې نو سی شو بچی شو زامن شو عالمان ته جوړ کې حافظان ته جوړ کې او بهترین طریقې بل لا دا چې صبر د دین مدرسې دی اغي سره جوړ پیدا کې ذکر دین مدرسې نن دا کار کوي چې رسول الله مبارک رو له شی دین امت تر سي عالمان پیدا کوي او حافظان مدرسو سره امداد کوي د دین طالبانو سره عالمانو سره امداد کوي او مدرسو سره د اخلاص ته امداد کوي کہ دے مدرسوں کے اگر دین محفوظ کی گئے اگر دین چکم دا پارا حضور پاک تکلیف برداشت کرے تاکہ خدمت کی